د ټرافیکو ریاست وایي چې تر راتلونکو 10 ورځو به د ټکسي موټرو د رنګولو بهیر پیل کړي. سلام ستړي مشئ، پام وکړئ د امپراتور ټي وي یوټیوب چینل څخه تازه او مهم خبر ته. د افغانستان د کورنیو چارو وزارت د ټرافیک عمومي ریاست مسؤلین وایي چې تر راتلونکو 10 ورځو به کابل ښار کې د ټکسي موټرو د رنګولو لړۍ پیل کړي. دغه ریاست د ټکسي موټرو د رنګولو اړوند قراردادي شرکت څخه غوښتنه کړې چې د کابل په 4 خواو کې د ټکسي موټرو د رنګولو لپاره ورکشاپونه جوړ کړي. د ټرافیک عمومي ریاست د پلان مدیر عبدالودود خیرخوا رسنیو ته ویلي چې راتلونکو 10 ورځو کې به د ټکسي موټرو د رنګولو بهیر پیل کړي. نوموړي وویل چې تدارکاتي او قرارداد اړوند مرحلو ډیر وخت ونیوه او له قراردادي غوښتل شوي چې تر یوې اونۍ د کتاب 4 زونونو کې ورکشاپونه جوړ کړي او تر 10 ورځو به د بهیر پیل شي. نږدې 6 میاشتې وړاندې د ټرافیکو ریاست له لوري افغانستان کې د ښاري او اطرافي ټکسي موټرو لپاره نوي رنګونه وټاکل شول. دغه ریاست د افغانستان ټکسي رنګ چې ژیړ او سپین و په روښانه ابي او سپین رنګونو اړولی دی. د ټرافیکو ریاست مسؤلین د دغه کار موخه له نړیوالو معیارونو سره د دغو موټرو د رنګ برابروالی، د خلکو د امنیت ټینګښت او د فساد او غلا له منځه وړل یادوي. د رسنیو راپورونو له مخې کابل کې یو شمېر ټکسي چلوونکي دغه ښار کې د شخصي موټرو له ډېرېدو شکایت ترڅنګ وایي چې دغه موټر د دوی عاید کم کړي او په وینا یې دومره پیسې نه لري چې موټر پرې رنګ کړي. دوی له حکومت غواړي چې د ټکسي موټرو له رنګولو وړاندې د له ښار څخه شخصي موټر چې په ناقانونه توګه فعالیت کوي ټول کړي. موټر چلوونکي وایي د ټکسي رنګ بدلیدل له 10 تر 15,000 افغانیو پورې لګښت لري او دوی چې د ورځې 200 تر 300 افغانیو ګټي دغه لګښت نشي پرې کولای.